انسان مخ کې دې سفر راځي و د مرګ په لار کې خطر راځي و زیب دنیا نه د ارمان سرا ډېر د جړا او د خفګان سرا انسان مخ کې دې سفر راځي د مرګ په لار کې خطر راځي زیب دنیا نه د ارمان سرا ډېر د جړا او د خفګان سرا و انسان د غجن فانی دې هر سوک ترترون کی ارمانی دے وک سو غریب دے اوک خانا و هر چان پاتی امانی دے انسان مخ کی دی تیری دی گورے و دا تور خور بستری دی گورے و مخ کی پیشی دا دا سبحان سرا زیب دنیا ندار مان سرا و ایلسان مخ کی دی سفر رازی دا مرک بلا رکی خطر رازی زیب دنیا ندار مان سرا دیر دا جڑا دا خفگان سرا و زیب دنیا ندار مان سرا دیر دا جڑا دا خفگان سرا و په دې دنیا باندې نازونه مکړه و د دې فانی دنیا سوچونه مکړه و حساب کتاب در سکیږي او زل و دلته کې جمعت مالونه مکړه و بس کله ګنا نه نور کلار شا شابتو بپست غفار شا مکل دوستی تد شیطان سرا زیب دنیا ندار مال سرا انسان مخ کی دی سپر رازی دمرک بلا رکی خطر رازی زیب دنیا ندار مال سرا دید جڑاو تخبگان سرا انسان مخ کی دی سپر رازی و د مرګ په لار کې خطر راځي و زیب دنیا نه د ارمان سرا ډېر د جړا او د خفګان سرا و دنیا نه تل ډېر ځوانان دي وطن کې ځواني کې فرمان دي و پاتې بنشي په دنیا کې و غریبانان دي که خانان دي و انسان مرگ تت تیار اوسا و همیش د مرگ په انتظار اوسا و مرگ دې تړلې هر انسان سرا زیب دنیا نه ارمان سرا و انسان مخ کې دې سفر رازي د مرگ بلا رکی خطر رازي زیب دنیا نه ارمان سرا ډېر د جړا او د خفګان سرا وک زندگی دې په قران تیر کړه و په دین اسلام او په ایمان تیر کړه رو را خوشاله بیتل تر تلا وک دې فرمان خدا سبحان تیر کړه و تک الله ته توبه ګار شولی و محسن تک تابدار شولی و خوشاله زیب د ایمان سرا زیب دنیا نه دار مان سرا و انسان مخ کی دی سفر رازی د مرگ بلا رکی خطر رازی زیب دنیا نه دار مان سرا ډېر د جړا او د خفګان سرا انسان مخ کی دی سفر رازی د مرگ بلا رکی خطر رازی زیب دنیا نه د ارمان سرا ډېر د جړا او د خفګان سرا زیب دنیا نه د ارمان سرا ډېر د جړا او د خفګان سرا